دا د اسلام نه خبر خلک دي. ګوره ملګرو چې په کم کور کې سپی وي هغه کور نه د خیر پرښتې هم نه رسي. دا زه نه یم، دا مونږ ته اسلام یي او د مونږ علما یي. وګوره ملګرو، یو انسان ته سپی ویل دا په اسلام کې منع دی او سخته ګناه لري، لیکن دغو په ډالرو باندې هماغه سپی د ځان نه جوړوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ خیر په دا سیټ کې چې تاسو ته کوم سپی ښکاري، دا سپی نه دی، دا انسان دی. دا په ځان باندې د 14,000 ډالر ولګول او د ځان نه یې سپی جوړ کړلو. دا په سوشل میډیا باندې ډېر مخکې ته راځي او ډېر په ټرینډ کې دی. نو د دې په وجه زه تاسو ته مکمل معلومات درکوم، دا ویډیو ضرور وګورئ چې تاسو پرې پوه شئ. ملګرو، ټوکو په نامه باندې یو سړی و چې هغه د جاپان سره تعلق لرلو. د سپو سره ډېر شوق و، انتهایي سپی ډېر زیات خوښ و، تر دا پورې چې د ده چې کوم خوی دی، د هغه چې کوم تاک و، هغه مطلب څنګه ویتلو راتلو، هر څه یې د سپو غوندې شول. دا چې کله وړوکی و نو په سکول کې ټیچر مطلب کلاس ته راننوتو او د خپلو سټوډنټانو نه شاګردانو نه یې دا تپوس وکړلو، د یو سټوډنټ نه یې تپوس کولو داسې چې ته پاسه ته چې غټ سي تا نه به څه جوړېږي. هر چا خپل چا استه په لایف کې، چا به ورته وایي چې ما نه ډاکټر جوړېږي، چا به ورته ویل زما نه به پایلټ جوړېږي، چا به ورته وایي چې زما نه به انجینیر جوړېږي. ډفرنټ مطلب مختلف خلکو به ورته وایي چې مطلب ما نه به دا جوړېږي، ما نه به دا جوړېږي. اوس د ټوکو نمبر شو، اوس غوږ شئ. ټوکو ته چې خپل ټیچر وویل چې ټوکو ته چې غټ شي تا نه به څه شي جوړېږي خپل لایف کې، چې زما نه سپی اوس تا سوچ وکړي، هغه ټیچر ته هم سپی وي، ځکه چې د سپو سره ډېره مینه وه. دغه سپی ساتلی و، سپو سره ډېر زیات شوق و، خو چې غټ شو نو د یو ډاکټر سره یې مشوره وکړه. ورته ویې ویل چې زه د ځان نه سپی جوړوم. نو هغه ډاکټر ورته وویل چې په تا باندې به 14,000 ډالر خرچه راځي. ده ورته وویل چې صحیح ده. هغه ډاکټر څه وکړل، په آرډر باندې د سپی څرمن راوغوښته دله او د دغ د چمړې پورې پریس کړله، او یې ځان نه یې سپی جوړ کړله. اوس هلته ورسره خلک سیلفي، ویډیوګانې، مطلب پکچران، هر څه ورسره خلک وباسي په سوشل میډیا باندې ډېر په ټرینډ کې دی. ملګرو، خلک وایي چې دا غیر مذهبه خلک ډېر پوه دي او ډېر هوښیار دي. نه، دا ډېر زیات بېوقوف خلک دي. لږ نه، ګوره ملګرو، سپی په ځناورو کې د ټولو نه بدترین ځناور دی. وګوره، انسان خدای پاک څومره ښکلی پیدا کړی دی، دغو ځان نه په ډالرو باندې یې ځان نه سپی جوړ کړلو. او صرف دغه ټوکو نه چې نن یې ځان نه ځناور دغه سپی یې ځان جوړ کړلو، نه صرف سپی نه، تاسو سرچ کو په انټرنیټ کې، چاہے ځان نه پکې یو ځناور جوړ کړی وي، چاہے ځان نه پکې بل ځناور جوړ کړی وي. دا د اسلام نه خبر خلک دي. ګوره ملګرو، چې په کم کور کې سپی وي هغه کور نه د خیر پرښتې هم نه رسي. دا زه نه یم، دا مونږ ته اسلام یي او د مونږ علما یي. وګوره ملګرو، یو انسان ته سپی ویل دا په انسان دا په اسلام کې منع دی او سخته ګناه لري، لیکن دغو په ډالرو باندې هماغه سپی د ځان نه جوړوي. خلک یي چې دا ډېر هوښیار دي او ډېر پوه دي. نور بې وقوف څنګه وي؟ د بې وقوفو نه ورپاسه بل لفظ نشته چې زه یې دغو ته استعمال کړم. ډېره مننه. والسلام.